هواد کې تحصیلی خونیز او روزنیزو مرکزونو ته د ځوانانو د لارې موندنې په موخه د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د ځوانانو چارې معاونیت هڅې د دغه معاونیت مسؤلین هواد کې له څلوېښتو تحصیلي بنسټونو سره د همکاریو په موخه د تړونونو خبر ورکوي. سلسله مراتب ډیر اسانه ده. ځینې محصلین چې کله پوهنتونو ته ولاړ سي هلته د تخفیف غوښتنه وکړي، نو د پوهنتونو د خاصو ورته ویل کېږي چې تاسو د ځوانانو چارو معاونیت ته ولاړ سي چې د هغو د طرفه څه موږ ته معرفي سي، نو بیا به موږ تاسو ته تخفیف درکړو. بیا د دلته راځي زموږ د خاص څخه دې ته یو خاص فورمه د هغه ورکول کېږي، د هغه خانه پورې کوي او د خپلې خوښې پوهنتون او پوهنځي انتخابوي او بیا موږ ورته معرفي کوو. دغه مسؤلین زیاتوي هغه ځوانان چې واجد شرایط وي کولی شي له دغه چانس څخه ګټه واخلي. وزارت وقت فرهنگ مینیت مورد جوانان به تعداد 40 پانتون ماسی تحصیلات عالی و نیم عالی خصوصی تفاهمنامه همکاری به امضا رسانیده که زمینه تحصیل بر جوانان بی بضاعت فراهم نموده و تخفیف ما از 30 الی 80% تا اسکالرشیپ داریم و این یک دوره مکمل تحصیلی در بر میگیره. ورته مهال د تحصیلی بنسټونو مسؤلین ځوانانو ته ډاډ ورکوي، وایي چې دغه تړونو کې د زده کړو یو بشپړه دوره شامل ده. مؤسسه تحصیلات عالی علامه در سال 1403 البته تصمیم سری بهارش با معاونت محترم وزارت اطلاعات و فرهنگ یک تفاهمنامه امضا کردند که در این تفاهمنامه در دو پهنزه، پهنزه اقتصاد و پهنزه کمپیوتر ساینس البته بالای 50% تا 80% تخفیف در نظر گرفت. تفاهمنامه‌ای که امضا می‌کنیم معمولا مسئولین که از آدرس معاونت جوانان معرفی میشن از بسته تخفیف ما در طول دوره تحصیلی خود مستفید میشن. در چرخت بی پنتون ویال لری چه در زوانان معینیت سره پا داخله او سمستروار فیسک زنگر تفاهم نامه لسلیک کرده ده. یو شمیر زوانان د زوانانو چار معینیت دغه گام ستایی او لمسئولین غواړي چې دغه هوکړه دی د تحصیلی دوره تر پای عملی شي. ډیر خوشحاله یو د کوم تفاهم نامه چې اوس لسلیک شولې د دې بزات خلکو لپاره یعنی اقتصادی مشکلات لري هغوی نشي کولی پوهنتون ته په شخصي لګښتي ووایي. بیا دولت دا زمینه برابره کړې ده چې دوی ته تخفیف ورکړي او دولت څخه ډېره مننه کوو. د ټولو هغو پوهنتونونو او لوړو زده کړو د مؤسسو څخه چې د یاد معاونیت سره تفاهم لري هیله ده چې هغوی د خپل تفاهم ته ژمن واوسي. د ځوانانو چارو معاونیت په وینا د تیرو نږدې درې کلو راپه دې خوا یې شاوخوا 10,000 ځوانان هیواد کې په ځانګړي تخفیف سره تحصیلي بنسټونو ته ورپېژندلي دي.